ډیر مخکې زما علي صاحب د الله وخی ژوند دی ما سره مثالونه پیش کول. روزه کې روزه مې سړی ستړی شي د میراث شکلونه موږ جوړول د یو شکل ما وینا غلط ہو. یعنی شکل میں جوڑ کے میراث نہ غلط ہو کوٹ جلڑم نو والد صاحب رہتا ہوئے دا او آیا بیا ماچو ہوئے داغا مکھی مٹی کو ما دے جدا خدا سے نہیں دی ویلی دا سے دی ویلی حضرت جمال صاحب دے اللہ او بخی اثر ٹیپ ریکارڈر رہا تمائے دا واپس کہو گو رہا اچھو کو نو واقعی ما غلط ہوئے نو سار چیز درس تکینا سو ناول ما دا غیب معافی ہو وقت اللہ نے میں معافی اوختہ ہو تو لباؤ تو میں وہ اللہ ٹھیک ہے تیسرا فرق نہ کر دی زکی او شے چتا غلط بیان کو بیا پہ پتہ لے گئے چھ غلط تھے اسٹینڈ پہ گئے نو تاکہ او شیطان کے فرق نشتا منگزان دشیاطین زمرہ کے نہ راولو غلطی کی انسان نہ ادار انسان قد بڑا ہوئی کمی نہ